Чак-чак-чак, за мен такла кандиция, паял чак-чак. Грано, вот он вала, манана, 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 манана. Грано, хевад вала. Тазу хоха хабари, чеде толуна, зят мота, мустахик, о, мустахик кас, агазем. Ма тарая, за мажван тарая. Ма камя бакы. Сэп. بخنه اقوالم برنامه ده چی شایده؟ مشاوره دست معلومی گی لکه غرق شو دا برنامه ایلا چی شایده؟ دریگه ما دوام ورکا برنامه یعنی که خودی ما که تا چیر دا کامیاب شوی تا با کم کارونه تر سر کوی خا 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 پوشو گرانو ایوادوالو ما دا خبره کولا که چیر تا زی تاسو کامیاب اکڑا ما کنه خودی او خودی ما کرا کنه که کامیاب شو ما نو دا یقین وکړئ چې زه به تاسو ته دومره ډېر کارونه وکړم دومره ډېر او داسې کارونه به درته وکړم کنه چې خدا او راستي د پیریانو پلار یم ولاکه درته و یو چاک یو چاک چاک بس بس مننه مننه او بله خبره په ما ګرانو هیوادوالو زه دې تاسو جدا نه شمنو که چېرته تاسو ماته رایه راکړه او زه کامیاب شوم او تاسو هر یو ته به شل شل منزله خسته خسته کورونه او کانجو چې لګې راکم که شل شل منزله ډېر جګېږي څوک یې در سره نه مني او بله خبره درته کوم ګوره ما کامیاب کوي زه به تاسو ته د برق جدا جدا بندونه جوړ کړم او دومره برق به درته راوچلوم دومره برق به درته راوچلو چې پښتنه یې مه کوه د تاسو وضو او چرګانو او بزګړو ته به مر کنډیشن لګي یو چک چک کاندي صاحب یو پښتنه کوم د برېښنا بند خو ډېرې پیسې مصرفېږي دومره پیسې لکمه کوې ګوره هغې غم ما ورته خوړلی دی اول دا کار کومه که نه چې د پیسو چا ماشین راوړو مشاوره بس چې قلم راوړو که نه بس د خوږو نه به دا ماشین ونیسي او چاپ او چوپا و چاپ او چوپا دونه پیسې به چاپ کړي که نه هغې نه بعد به پیدا پیسې راواخلي بندونه به پېژو کاندید صاحب د چاپ ماشین د هیواد د سرو زرو سپینو زرو تیلو اقتصادي سرچینو پورې تړلی دی ته یې حق نه لري دې خبرو ته دې لږ سوچ کوه که نه یو چک چک هسې مشاور مې راته وویلې چې ډېر ښه روان یې که نه مشوره یې راکړله خو بله خبره دا کومه که نه چې زه به دې هیواد ته او د تاسو دپاره د هیواد نه نور هغه خارجي ملکونه دي هغوی نه به تاسو ته دونه زراعتي تخم راوړم دونه زراعتي تخم خدا و راستی چې د بام په سر مو اچوئ که نه تاسو به اوربش او غنم کری نه به اوړی معلوم او نه به ژمی معلوم کاندید صاحب تاسو خو یو وارې هغه دشتونه زرغون کړئ بامونه پرېږدی مونږ اوبو لرو بندونه لرو هر څه لرو خو اوړم د پردي ملکونو نه راځي یاره ماما یو خو تاسو سړی خدمت ته نه پرېږدی خو دا وراستي د کاندیدان هم زړه راته راټول کړ کاندید صاحب اوس خلک هوښیاره شوي دي مخکینی ملت نه دی که نه تاسو خلکو ته داسې وعدې ورکوي چې د ځان نه سوپر طاقت جوړوي مشاوره دا راته وایي چې دغه سوپر طاقت لږ شی دی کاندید صاحب که زما منې تېر شه د کاندیدۍ ماندیدۍ نه دې داسې خبرې کوي په ما یې خولۍ را ماتې کړې کاندیدان کاندید تېر